بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. زماد اخوك اسلام عزت مند مشران و كشران و دوستان و رونو ما استاسو دلوان دي دا قرآن عظيم و شان دا الفاظ و دا کلمات و دا آیاتون و پا لحاظ باندی و دیر مختصر ترین صورت تلاوت کا او دا قرآن شریف یو سل سور لسورتو ندی پا دی یو سل سور لسورتو نو کی دا طولو نا دا آیاتون و پا لحاظ او دا کلمات پا لحاظ بانده دا یو سورت تی چونمی سورت الکوثر دی دا ولو کی سورت تی دا الفاظو دا کلماتو دا آیاتونو پا لحاظ نور دا قرآن عظیم الشان هر یو سورت یو دیر روی مقام و مرتبه لری خدا دا قرآن شریف یو اعجاز دی یو مقامی دی یو مرتبه دا چی صورت ورکوٹی دے خوشانی دیر محتم بشان دے مقامی دیر بھی اچت دے او دا دی قرآن شریف پشان و پا مقام کی یو مقام دا دی دا دی چی دا دی مثل نشتا دا صورت ورکوٹی دے خود دا دی پشان آیاتونو دا دی پشاند صورت نمخ کی چارو لی دی و نبا دا قیامت دا روزی پوری سوکر لی دا اللہ پا چیلنج ور کلی دی او چیلنج دا اللہ دا طرف ندی گورا یو سلی چیلنج ور کی نو خلق دا آغاغ شان تا گوری چو واقعی دا مقابلہ خو دیر گران دا چیلنج ور کو خو مقابلہ گران دا نو بعضی وقتی سوک مقابلے انہوں کی سوک و سروں کی خواہ بیلی چیلنج اللہ ورکڑی دی دا اللہ با سوک مقابلہ کئی اللہ پا قرآن کی وینی دی چکو تاسو دا قرآن پا دغی کی سشک شبک ہوئے وین کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا چداکم قرآن ما پا جناب محمد الرسول اللہ نازل کلی دی کو دیکھے تاسو شک کوئے شبہ کوئے نفعتو بی صورت من مثلی ہی زدہ دی قرآن شریف دولو کی ترین دولو کی صورت پشانی و صورت روڑے ابوی تی عاجز ہو دمکی خلق چی پا فصاعت او پا بلاغت کی پا فصاحت او پا بلاغت کی پا انتہا او پا انتہا دا سی شاعرانو دا سی الفاظیو چی داغی مقابلہ بچانش وکولی خود قرآن سی صورتی نشرولی منتا دا استازان پا دی درجو کی یو کتاب خی سبع معلقہ وطوی سبع معلقات وطوی او قصیدے دا عربو با قصیدو لکلا اشعار بے اولی کل او بیا بے دا مقابلے دا پار رولن نو دوی دا سی چلو کہ اشعاری اولی کل او رویلن او دا بیت اللہ غلاب پوری زولن کلن نو دی دا وجوہ تا سبعہ معلقوی معلقوی زولن تا دا بیت اللہ غلاب پوری زولن کلن او اعلانیو کہ وی دا دی اشعارو پشان اشعار رولے شاوا عرب عاجزو نیش رولی زبردست پساعت و بلاغت کل چه اللہ رب العالمین قرآن نازل کو نو پدوی کی او دیر بی شاعر و داغنم و لبید
او نبی چې بکم اشعار ولیکل هغه بل شان اشعار د دې د وجه چې نبی بکله اشعار لیکل نو کو عرب سره با قلم نو نو په توره به ځان زخمی کو او هغه وینه به راواغ شپاغی وینه به داغه اشعار لیکل وی داسې اشعار بل څوک لیکلی نشي نو مقابلی والدی اصل چې موږ نه ایر شي ځکه هغه به یو ځل وی نو داس اشعار با غویلی کل خو مقابله نوا کله چې دا صورت نازل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیت الله دیوال لرولو او چې په بیت الله په دیوالی اولی که وی دا دی مقابله لراشه سوک دا دی پا مقابله کی سولی که عرب رازی عاجزکی گی عرب رازی عاجزکی گی نیشی نکلی چی دا سنگ اولی کو نبی دیرا وسته او نبی تیوی دا دی اشعارو پا مقابله کی سؤولی که دا دی قرآن دا دی آیت او دا دی صورت پا مقابله کی سؤولی که اگر داسی دی صورت الکوثر تا قتل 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 ویور شه سی روڑه بس قلق خوشحاله شو چی دا دی صورت الکوثر پا مقابله کی بدی سلی کی خوشحاله شو پال امرالا سی امرالا او چی کل سی و پال روڑا تاسو دا اللہ پا ذات یقینو کے روایاتو کی رازی لبید سولی کل وی واللہ ما هازا کلام البشر وی زماد دا اللہ پا ذات قسمی چی دا دا انسان خبری نی دی دا دا اللہ خبری اغیم دا امن اللہ چی دا دی قرآن مقابل نشی کول نو دا انا اعطینا کل کوثر صورت دا دیر مختصر صورت تی خو دیر لوی مقام لری دیر لوی مرتبه لری نو ننزت دا صورت الکوثر معنا بیا دا دا سپ بارک نازل شوی دی بیا دا دا رسول اللہ مبارک شان و مقام بیانو او بیا پا آخرہ کی چی تاسو پا دی صورت زان پی کے نو بیا دا دی سخواست دی سخاصیتون دی کو آگا تاسو سوچ و فکر پاگئیو کو آگے خاصیتون و خواسو کہ اللہ تاسو کامیاب کی اللہ دے منگتا ددق صورت آگا پورا روحانیت را نصیب کی زمائی زدن درولو دا صورت بعض صحابہ ہوئی چی دا پا مدینہ منورہ کے نازل شو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہوئی چی نا دا پا مکہ مکرمہ کے نازل شو شانی نزولی سنگو شانی نزولی داسی ہو چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل خدیجت القبرہ سرا نکاح مبارک اوشوا نداغین اول اللہ رب العالمین رسول اللہ مبارک لے سلور لونہ ورکڑے بیا در رسول اللہ مبارک زامن نو نو رب العالمین ولی زامن ورکڑے نو پا آغے زامنو کی یوزوی حضرت قاسم رضی اللہ تعالی عنہ پیدا شو چھے پیدا شو رسول اللہ مبارک پہ دیر خوشحالو خدا اللہ شان او دا اللہ ارادہ او دا اللہ فیصلی بدل شانی آغا قاسم پا معشوالی کی وفات شو او دا رسول اللہ مبارک دا قنارینا اولاد با پایدلنا وفات شو او دا نارینا اولاد ولی پایدنا دیکھے دا اللہ رب العالمین یو دیر وی رازو او غراز داو چی اللہ رب العالمین پر رسول اللہ مبارک دا نبوت دروازہ بند اکلا خاتم النبیین جول کا نو اللہ دا پیسلہ اکلا چی اسینا چی دا زویوی او سنگا دا پلارنا باچائی زویتا ملو شیو اسی نا چی سبا خلق ہوئی چی یار دا رسول اللہ مبارک دا نبوتنا و دا وپاتنا پس اس دا غزوی با ممکنو نو اللہ رب العالمین دا ختم نبوت پا صداقہ کی دقا دا رسول اللہ مبارک اولاد اللہ پا معشوالی کی وفات ذکر خواہ اللہ رب العالمین سوی ما کان محمد ابا احد من رجالی ولیکن رسول اللہ و خاتم النبی نو دیکھ دا اللہ راز ہو خیر چی قاسم وفات شو رسول اللہ مبارک دیر زیاد خپو دقی خبگان نا
دقی خبگان ندمکی مشرکینو دیر غلط پیدا وانه دیر ظالمانو گورا کوئی استاد دشمن دیر لوی دشمن وی خوچه کل دا غب پکور که فودیوشی ملیوشی خلق لکشان رستوشی یرا پریدا ملی وکر شویده دا دمکی خلق دومرا سنگ دینو چه سرد دی رسول الله مبارک بچی وفات شویده دا ظالمان دمکی دا مشرکین را گون شو او خوشحاله کولی او یو کافر و کافر دا غنمو عاص ابن وائل علیه اللعنت دق عاص ابن وائل علیه اللعنت سچلو که دا رسول الله مبارک پوری خنداغان شروع کلی او یو خبر مشهور کلا چه دا کم پیغمبر تاسوی چه دا پیغمبر دعوی کلی دا دا دمو تعلیق دیر نازیب الفاظ چه زمنگ استاسو پخلی اگر زمنا خو آغا پارسی خانانوی نقل کفر کفر نباشد یو خبر نقل کول دا کفر نده چه خلکو تے بیان که او دا آغا آغا نحوست خلکو تخکارا که چه دا دمر نحوس و منحوس خلکو نعاس ابن وائل دا نبی علیہ السلام مطالق نعوذ باللوی وی دا ابتر دے ابتر ابتر پا عربی کسطا وی چه دا نسل نشتا منگو تا پختو کی میرات وائی نو دا رسول اللہ مبارک مطالق دے عاص ابن وائل وی دا ابتر دے باز دا دو نسل ختم شو دا دولات ختم شو بس دید اس وقت پوری بجن دیوی او چی وپات شی دین بم ختم شو نسل بیم ختم شو اصل بیم ختم شو دا دا خبر شروع کری دا خبر چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقت رالا خپش نبی علیہ السلام دیر زیاد خپش دا خفگانی انتحار آلا چی خدای یو خواب بچی لالا بلخوا دا ظالمان دا خبری کئی رسول اللہ مبارک دیر زیاد غم جن شو اوز دا رسول اللہ مبارک دا غم او دا غم جن توب پا اللہ باندے دیر گرانو چرتے دا رسول اللہ مبارک دا دقی خبر مطالی دا سکون نو نبی علیہ السلام تیوی خپکی گا ما تالی اسیز در کم اللہ رب العالمین دا صورت نازل که سورة الكوثر او پا یو دیر محتم بشار او پا یو دیر روی طریقہ باندے او پا یو دیر روی اعزاز کے اللہ دا سورت رو لیگا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی قسم دے آغا منظر زما دستر گن نوزی چھ رسول اللہ مبارک باندے دا سدا خوب حالت راغے چھ سنگ بدا وحی پا حالت کے رات رسول اللہ مبارک باندے دا سی بی خوشی شان رالا او چی کل پا ہوش کے راغے دا مخ مبارکی لکا دا سور لسمی دا سبوگ میں اپلاقی دا او خل او مرگرو تیوی اللہ رب العالمین مالی و عظیم انعام راکا او دا سورت اللہ نازل کا انا اعطینا کل کوثر تا لمنگا کوثر در کوثر ستا ویسرت دا غی بیان کوما دا غی بیان دا تکم تا لمنگ دا در که خپا نشی او پای واجب شان نازل شد سورت نو رسول اللہ مبارک دیکھ خوشحال شد دی سورت کی اللہ سویلی دی سورت کی اول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انعام اللہ بیان کو انعام ولا ورکو دویم آیت کی اللہ رب العالمین رسول اللہ مبارک تا یو عمل اخو او دریم آیت کی اللہ رب العالمین دا رسول اللہ مبارک دا دشمنان متعلق یو زبردست پیسان اخو دری آیات دی او دری قسم اللہ رب العالمین پا کی خصوصیات واجب اللہ پا کم طریقہ ہوئے وارے خان اللہ وی انا اعطینا منگتا تا درکلی دی انا گورا اللہ وی منگا اللہ خود ذان لدی یوازی داویلی دی نو دا جمع دا سیغہ زمان دا علماء وی ولی رولا زمان دا علماء داوی گو اللہ دا سیو چی انی اعطینا دا سیو چی ما تا لدرکو
نا اللہ دا سوئی نوئی اینا منگ درکلو یوازی زنا دا کائنات زرہ زرہ ستا غلام دا دی طول تال درکلو اعطینا بیا اللہوی اعطینا یو اعطینا دی پا عربی کی یو اتینا دی اتینا مانا ام درکلو او اعطینا مانا ام درکلو خودی کی مانا کی لکشان فرق دی اکم چی دا عربی دا قواعد و مطابق تی غرط نوی ما ستاسو دا پختو پا جبا کتاب سنویم اتینا مانا دا چی درک تالا ما دا می درکو منگوائی دار می درکو او یو دی اعطینا من تالا درکلی دی درکو درکلی دی یو شستالا زورکم علکا دا والا در می کو نو دی که دا دیکھ دا امکان شتا چی دار نزا واپس ہم والم او چی تا تا زداوی میں دا والا دا میں تالا درکلی دی نو دیکھ بیا دا نشتا چی زیتانا واپس ہم دا خطانا ما درکلی دی کنا منگ دا سوائیو در میں که زیتانا واپس اگشتیشم او کزتا تویم چی تالا ما درکلی دی نو توی دیکھ بیا واپس ہم دا کتا خوی مال را کلی دی اللہ دقشانوی انا اعطینا من تالا در کلی دی سشی می در کو وارے وسا انا اعطینا کل کوثر انا اعطینا کل کوثر تالا من در کوثر اس کوثر ستا ہوئی دا کوثر علماء مختلف معنی بیان کلی دی مختلف معنی علماء دا کوثر بیان کلی دی چه کوثر ستا ہوئی کوثر خو مانا خیر کثیر بختو کی مانا دا چه خیر کثیر دیر زیاد خیر اوز دا کوثر علماء مختلف معنی دا که سمندر کی ورگٹ شیوی دی نو اللہ رب العالمین رسول اللہ مبارک توی تعالی من کوثر در کن اوز کوثر ستا ہوئی نو تا تا ما دوی چی دی که علماء ورغو پشیوی دی نو دوم را معنی ریستی دی صحابا و علماء چی داغی حد نشتا حضرت صرف یو سو معنی بیانو ما او دارا تایم چی رسول اللہ مبارک شان و مقام سوم رلوینی دا کوثر یو معنا دا دا خیر کثیر نو خیر کثیر دا چی تا لخو من نبوت در کلی دی تا لخو من رسالت در کلی دی تم دا طول جہان دا سید ولد آدم سردار جو کلی تم دا تمام انبیاء کرام سردار جو کلی تم دا تمام انبیاء کرام امام جو کلی تالم معراج در کل تالم معجزات در کل دا طول کوثر دی خیر کثیر دی کل یو معنی علماء دا کل دیما معنی علماء دا کل چی انا اعطینا کل کوثر تالا من درک کوثر کوثر مانا سو تالا من اولاد درک سنگ اولاد میں درک دا سے اولاد میں درک چی دا ظالمان وی چی دی لا ولد پاتشو نا تالا ما اولاد درک کم اولاد دا قیامت دروز پوری بستا اولاد وی آغا اولاد سلسلہ اللہ سچلو کو دا فاطمت الزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ نا دا اولاد اغا سلسلہ اللہ شروع کلا او اغتر دا قیامت دروز پوری روان دا او دا فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ چکم اولاد دی دقی تا سیدان منگوائیو سادات و توائیو نو اگورا سومرا دا نبی علیہ السلام اغا نم ننم قائم دی علیکہ دا سوک دیوی جی دا سیدان دی گوارے دا میاغان دی دا دا رسول اللہ مبارک اولاد دی اللہ وی دیتا تا دووی چتاب تاری نا تا لمن خیر کثیر درکا اولاد میرے درکا تر دا قیامت دا روزی پوری با دا ساداتو دا سلسلہ روانی اوستا اولاد میاغان او دقا سیدان دا با دا قیامت دا روزی پوری بی نیو دا نبی علیہ السلام نصبی اولاد دی چی دام دا قیامت دا روزی پوری بھئی او یو دا رسول اللہ مبارک روحانی معنوی اولاد دے معنوی اولاد دے سکتے کل تقین و نقین فہو آلی رسول اللہ مبارک وی ہر آغا کس چی آغا دا کلیمہ بھی لے دا چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ منزو دس گئی نیک دے چی دا قیامت دا روزی پوری دا سمر نیکان دی منزو دس گئی مسلمانان دی رسول اللہ مبارک وی دا طول زمان اولاد دی
نو سلسلہ بستا نہ ختمی گی انا اعطینا کل کوثر تالے من خیر کثیر در کڑے دی ستا اولاد بد قیامت درزی پوری وی او دا ابتر دی عاص ابن وائل ابو جہل نن سو کم دانوی چز دا ابو جہل پا اولاد کی نور سو کم دانوی چز دا عاص ابن وائل پا اولاد کی عاص ابن وائل خدا علماء نے علاوہ تاسو پی جنے امنا اللہ غوی ذلیل کرل رسول اللہ مبارک لاللہ خیر کثیر نو دیم نمبر علماء دا کوثر نمراد اولاد دا رسول اللہ مبارک یا دی دریم نمبر علماء وی دا کوثر نمراد دا خیر کثیر نمراد دا رسول اللہ مبارک امت دی امت چکم مسلمانان دی دق دا رسول اللہ مبارک وی تعالی میں درکو اللہ و توی ستا امت ستا نم بہر وقت یعنی او ستا امت با پا تمام امتونو کی دا طولو نزیات وی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت دا پا طول امتونو کی دا طولو نزیات امت ایسا جانا دا قیامت پا رز با رسول اللہ مبارک وی یو سل او شل سپون بولے گی یو سل شل سپون 120 سپا بولے گی دا با دا قیامت پا میدان کے دا 120 صفا دا آدم علیہ السلام دا راوالا تر دا محمد الرسول اللہ پورے چھ سومر امتو نے دی با 120 صفا جوش شبک شلے اس دے کے دا رسول اللہ مبارک دا امت پا سو صفای او دا دی نور امتو نے بسو صفای دا آدم علیہ السلام دا راوالا تر دا عیسیٰ علیہ السلام پورے دا تقریباً یو لاکھ سلیر زر پیغمبران یو لاکھ سلیر زر او دی سر اخبال امت نو دا آدم علیہ السلام نراوالا تر دا عیسیٰ علیہ السلام پورے چھ دا سمر پیغمبران دی او سمر امتو ندی دا دی طول سپون چھ راجم کی نو دا بس صرف سلویخ وی او دا رسول اللہ مبارک دا امت سپون چھ راجم کی دا با پورا اتیاوی طول امتون سلویخ سپا و صرف دا رسول اللہ دا امت سپون دا با اتیاوی از دوم رو با دیر تا داتی تا لما دا درکا بلزے کے رسول اللہ مبارک سوئی وی اللہ رب العالمین لاتا دا حشر میدانو خو وی پیغمبران را روانو وی بازی پیغمبر را روانو غصر یو امتی منو بازی پیغمبران را روانو غصر صرف یو امتی ون بازی سر دعا بازی سر لس بازی سر سل بازی سر زر بازی سر لاک یو امت می دا اولی دا چرا روان دی دا اسمان دا نیمی کناری دے پٹی کلی دی ویوا دا جبریل علیہ السلام نتا پسو که جولی دا زمان آغا امتی وینا دا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام امتی نی زمان امتا نو استا امت را تا اللہ رب العالمین دوی اللہ رب العالمین دا رسول اللہ امت نبی علیہ السلام تو خو نو جبریل تو استا امت دا دی او گورا چھ بے قتل نو رسول اللہ مبارک وی دا اسمان و دا زمکی دا سلور خنجا لخونا اللہ رب العالمین دا زمان دا امت نا ڈکلو او دا طول نا زیاد امت زمان نا لوی خواب کی گا ما انا اعطینا کل کوثر تالا من کوثر در کلی لوی امت مرا لدر کلی دریم نمبر علماء وی دا کوثر نمراد دلتا پا تمام دا آدم علیہ السلام نراوال تر دا عیسیٰ علیہ السلام پوری چه سمرا پیغمبران دی دا دی طول علماء یو لختا او رسول اللہ مبارک لاللہ رب العالمین پا دی امت کی دا طول نزیات علماء ورکن دا طول نزیات علماء دا آدم علیہ السلام دا آوال تر دا عیسیٰ علیہ السلام پوری پا سو سو چند زیاد دا رسول اللہ مبارک دی او دا علم کار سچی دی خلکو تا خودنا نو رسول اللہ مبارک تی خپکی گا ما تالا ما ستا پا امتون کی دا طول و نزیاد پا دی تمام امتون کی دا طول و نزیاد علماء ستا پا امت کی تالا ما درک دا سلو رو ما معنی دا او پینزر ما معنی علماء دا کی او دا رسول اللہ مبارک امیلی دی کلا نصر رضی اللہ تعالی عنہ وی چی رسول اللہ مبارک تا دا صورت نازل شو نوی نبی علیہ السلام دیر خوشحال شو وی بیاوی چی ما تا اللہ سورت الکوثر نازل کر نوی صحابو تیتا پاسو که چی دا کوثر سشی دی نوی رسول اللہ مبارک را دوی چی دا پا جنت کی یو نہر دی نہر کوثر
و صحابه تی دا سنگ دے ہر دے نو رسول اللہ مبارک و توی وارے وی دا دی یو علاق دا سرو زرو دے بل علاق دا سپینو زرو دے لان دے چی پاک کم کالی دی دا یاقوت و مرجان دی او چی لان دے کم از مکا دا دا طول دا مشک و دا عمبرو نا او دا دی نهر نا اللہ رب العالمین چی پا قرآن کوئی چی جنات و انہار ان چی پا جنت کی نہرو ندی و سلور نہرو ندی اللہ دا دی نہر ناغ سلور نہرو نجاری کلی دی نوی دا پا جنت کی او نہر دی او بیا دا دی نہر ناورے چی مالا اللہ کوسر را کلی دی آغا سشی دی پینزم نمبر آغا حوز کوسر دی اوز دا حوز کوسر متعلق ورے دا اللہ رب العالمین دا دی جنت نا دو پر نالی دا حشر میدان تبا اللہ را ولی یو پرناله دا سرو زرو دا و بل پرناله دا دا سپینو زرو دا او یو حوز تا بدق اوبرا پروزی آگا حوز سوم را دی اگر رسول اللہ مبارکوی دوم را لوی حوز دی چه پا میاشت و میاشت و باقی که مزل اوشی خو آگا حوز با کم نشی نو دا دق جنت ندا و با دا حشر میدان دی حوز تا را غلی دی او دا اوبا بی سنگی واره رسول اللہ مبارک وی اوبا بے دومرا دا سی بی چی دا پیو نبزیات سپینی وی دا شاتو نبزیات خوگی وی او دا یخ مزیدار بوی دا پیو نزیات سپینی دا شاتو نزیات خوگی او خشتا مزیدار یخ اوبا او بیا دا طولو نا اعلا خبر چی رسول اللہ مبارک وی دا گوری پا بخاری شریف کی حدیث دی چه دا آغ اوبا زما دا لاس چا اوس کلی نو دا قیامت بارز با بیا پاغ باندی تن درانش دا وره دا خبر وره دیر دا غور چه آغ اوبا ما چاله یوز الور کلی نو دا قیامت دا رز پوری پا طول رز که با پاغ تن درانشی اصا جان دا قیامت را سوم را دا نو پا قرآن شریف که اللاوی چه خمسین الف سنا پانزوز زر کال روز دا گرم سوم را دا ما تو گوره دا کم نور چی تا سوینه دا زمنگنا دری دیرش کرولا کالا بانده لره دی دری دیرش کرولا کالا چه مزلو که نو دی نور تا بورا سی دا اسو گوره پا دی اولی که سمر گرم گی سو کتلس میں انتا نشوری دی او دا نور رسول اللہ مبارکوی دی انسان دا سر دا پاسا با یونی زا دا پاسا والا اللہ اللہ زمکا دا بتام بیوی نو گرمی بڑی رضیات ہوی نو دا ظاہر خبر دا پا گرمے کی سڑی تگی کی گی نو یو ظلو بوس کی نو چی یو ظلو بوس کی او دا سرکل مخی لارشی نو بیوس کی زیم نارمل انسان با پا دی گرمے کی اصا جانا لس گلاس او بخو با درو دی دکا پا یو گلاس سڑی تن دا نماتی پینزل لس گلاس ام خلق بوس کی دکا تگی کی گی رسول اللہ مبارک کوئی چی دا قد حوز کوسر او با چال ما ورکلی دا قیامت پا دی پنزوز زرکال کے با بیا پا دل بانی تن درانی شی اللہ دی زمانگا استاسو نصیب کی او دا رسول اللہ مبارک دا لاستی من اللہ نصیب کی او نبی علیہ السلام با ورکی وی صحابو یا رسول اللہ دا با سنگا ورکی ورے من با پیجنی سنگا او دا با پا کم و لوخی کی ورکوی ورہ دا خبر ورے دیر دا غور دا رسول اللہ مبارک و تاوی وی دا هر ام دا هر پیغمبر با خپل حوز بی خپل حوز بی او هر پیغمبر با خپل حوز پلو امتیانو لو بور کئی زبوی خپل امتیانو لو بور کو نو صحاباتی تقوس گوی یا رسول اللہ تا با خپل امتیان سنگا پیر لی اللہ اکبر رسول اللہ مبارک و توی زب خپل امتیان پیو عجیب شان بانده پی جنم وی دا دی مخ نبی رلاغانی روانی وی دا دی لاسو نبی رلاغانی روانی وی او دا دی خمو نبی رلاغانی روانی وی صحابو تاوی دا رلاغانی با ولی روانی وی دا مخ بے ولی روخانی دا لاسو نبی ولی روخانی او دا خمی بے ولی روخانی صحابوی منگ تا پتن لگی وی دا با دا چار اندام دا دقی اندامونو نا او دا چار اندام پا وجه بانده او دا دست پا وجه بانده دا قیامت پا ورز دا دوی دا مخ و دا لسون و دا خونه دا نور اگر انا روانه دا دست گوری داس عظیم شیده دا دست داس یو مبارک شیز ده او دست خب احتمام کوه
خب مینا کوے خب کلی طریقہ کوے پدی بتا سو بدا قیامت پر عرض رسول اللہ مبارک زمن گو استاد سو پیش کا پہچان کئی پیجن گلو بکئی نہ او دس پوا جبان بزد بھی پیجن بیا و تا رسول اللہ مبارک تا صحابہ ویدا با سنگا ورکاوے ویدا با پا جامونو کے ورکاو نو رسول اللہ مبارک وی جامون با سنگئی وی جامون با دا سپینو و دا سروزار و جامون ہے وی یار رسول اللہ مبارک تا یو چھ پا کم جام چاو بوس کنے پا غی با بل نسکی نو ویدا جامون با سوم روی نو رسول اللہ مبارک وطا ویدا جامون با دوم روی لکا چھ سوم را دا اسمان سپوری نی د سپینو زرو د سرو زرو دا جامونه وبراتی او په دغه جامونه باندې با رسول الله مبارک خپل امتیانو له اوبه ورکي الله دې د قوب نصیب کړي او دلته زه یو نقطه وایم او دا د دې لپاره وایم چې دې زړه کې به یو سوچ او یو فکر راولي او هغه سوچ او فکر دا دی چې رسول الله مبارک په دې خپلو امتیانو له اوبه ورکي نو دی امتیانو کی بس سوک نیکانم وی سوک پا پریزگارم وی سوک پا دیر نیکان وی سبا پا کی صحابہ وی سبا پا کی تابعین وی سبا پا کی تبا تابعین وی عالمان بم وی نیکان بم وی صلحا بم وی نیکانو لبا چالا پا جام کی ورکی چالا سرو زرو چالا دسپینو زرو دا با ورکی ناگہان یا طولہ براشی رسول اللہ مبارک تا نبی علیہ السلام تبا جبیر علیہ السلام ویچے دی ٹولی لم ورکا وی دا سوکی وی یا رسول اللہ دا ستا دا امت علماء دی دا ستا دا امت عالمان دی اس رسول اللہ مبارک پشا ذہن کے دا علماء کم شان دی کم مقام دی کم مرتبہ دا دارتا دلید وجه دا خبر کوم چنن رولو پا یو منظم سازش باندی او پا یو منظم سکیم باندی خلق دا علماؤنا متنفر کئی او علماؤ پس آغا خبری کئی چا غزن پا دی ممبرم نشم بیلی علماؤ پس آغا پروپیگانڈا کئی چا غزنن پا ممبرم نشم بیلی دوم را برا تویم دوم را چی دا یو خول عالم دا یو بہترین عالم سر براواری و دا سپی سر بیو لگئی دا بیزو سر بیو لگئی دا خنزیر سر بیو لگئی ولی منتا دا علماء شان دا علماء شان دا رسول اللہ مبارک دا نو رسول اللہ مبارک تا با عالمان راولی نو چا عالمان والا راولی و یا رسول اللہ دوی لو بورکا نو رسول اللہ مبارک پا باغ جامونو بانے نظرو لگئی نو سب دا یاقوت وی سب دا مرجان وی سب دا سرو زر وی سب دا سپینو زر وی دا سومر لال و جواہرات چیز دی جامون وی رسول اللہ مبارک وی خدایا پا سرو زر و جام کے ورکم کو دا سپینو زر و جام کے ورکم کو دا یاقوت و پا جام کے ورکم کو دا مرجان و پا جام کے ورکم دیتا با سوچ کے یو فکر بکی چا خدایا دا عالم دا پارا کم یو جام پکار دے رسول اللہ مبارک چھے پدھے طول جامونو بانے نظرو لگئی یو باندے بیم سوچو پکر دارانشی چھے پدھے باندے ورکم نو سچل بوکی رسول اللہ رسول اللہ مبارک پا علماء تاوئی ستاسو دا پارا ند سپینو جام قابل دے ند سروزر جام قابل دے ند یاقوت جام قابل دے ند مرجان جام قابل دے نو یا رسول اللہ منگلو پس سبان دیو برا کوئے سجان وورا قسم دی علماء لکلی دی وی رسول اللہ مبارک پوئی چی پا دنیا کی دا سی پا جنت کی دا سی شیر نشتا چی اے علمانو ستاسو لائق دی ستاسو لائق لچی ننزتاسو لو بدر کوم نو پس سبان دیو بور کوم رسول اللہ مبارک پا خپل اللہ پر آوالی دا علماء پا خلی کے بیور کی پا خپل اللہ پا باندی بولو بور کی تاسو دا دی قابلی ہے دا رسول اللہ مبارک لپا نو دا حوز کوثر اللہ ویحنا توینا کل کوثر دا حوز کوثر بتاتا ملاوی او شپگم نمبر علماء وی چی دا حوز دا کوثر نمبر دلتا قرآن دے قرآن اللہ اکبر قرآن واقعی دا قرآن فا مزامین دا قرآن شان دا قرآن مقام دا قرآن مرتبہ تاریخ ہم دا در کردی ہر یو چسنگا دا
حوض کوثر هغه اوبه خوشبودار دي د دې هر ایو آیت خوشبودار دي څنګه د حوض کوثر هر یو کان یاقوت او مرجان دي د دې هر یو کان یاقوت او مرجان دي د دې چې څومره په د حوض کوثر څومره په دې دي د دې نه زیات د قران په دې نو تعالی مون کوثر قران مجید در کړی دي انا اعطیناک الکوثر دا ډیر لوی شان او ډیر لوی مقام دی نو الله رب العالمین رسول الله مبارک ته وی چې دومره لوی شان مې رالدر کړ نو اوس تم یو کار وکړه فصل لربک وانحر اوس ته څه چل وکړه دوه کار وکړه فصل لربک نو خپل رب ته لمونځ وکړه لمونځ وکړه د خپل رب دپاره وانحر او د خپل رب دپاره قرباني وکړه اوس دلته علما وی چې د الله رب العالمین ډیر مقاصد خو یو دوه مقاصد دلته د امت دپاره بیان کړل د خپلو بندگانو دپاره اسې خدا رسول الله مبارک ته وی خو دا اصل مقصود مونږ ته دی چې کله یو نعمت تا له درکړي نو دوه کاره به کوې دوه کاره به کوې یو به د دې نعمت شکر ادا کوې نعمت په شکر ادا کوې او بل دا دې چې سخت را باندې رااله سخته نو د سختې په وخت کې به ته څه چل وکړې فصل لربک وانحر دوه کاره بیا کوه یو د الله په جناب کې مونځ کوه بل د الله په جناب کې قرباني کوه یعنی عبادت بدنی کوه او عبادت مالی کوه دا رسول الله مبارک ته الله وي خدای مونږ او تاسو ته تعلیم راکړه چې کله را باندې سخت رااله الله وي انعام به درکوم خو ته به دوه کاره کې دوه کاره به څه کې یو به د الله په جناب کې مونځ کې او بل به د الله په جناب کې قرباني کې او چې کله را له الله یو نعمت درکړي نو یا د الله د نعمت هغه شکریا ادا کړه شکریا څه ده الله ته سجده ولګوه د الله په ور درکې څه ورکړه دا ګورې یو ډېر زبردست تعلیم دی تاسو ګورې دا سورة الکوثر دی ما خو تا ته وی چې د الفاظو د کلماتو د آیاتونو په لحاظ ډېر مختصر دی خو یو عظیم سبق پکې زمونږ او ستاسو دپاره پروت دی کله چې د باندې سخته راله نو ما ته وګورې الله ته رجوع کوې الله ته ورنږدې کېږې الله وی مونځ وکا او دویم نمبر قربانیو کا نحر ستا وی نحر اصل کی دا اوخ قربانی تا وی یعنی مضبوط صدقہ ورکا او دا اللہ پا در کی اللہ تا سجدو لگوا او هر عمل لی ربی کا دا رب دا رضا دا پارا کوا زبردست خود پاک پکی اللہ زمانگا تا دا پارا دا فهم خبر ایخی دا چی دا اللہ دا پارا قربانی کوا او دا اللہ دا پارا مسکوا سک اسم مشکلات چی دی اللہ با طول مشکلات حل کئی فصل لربک وانحر دق رب تا منزو کا وانحر و قربانیو کا نرونو دی که دا سبق دی چه کل ربان سخت ترالا یار اللہ یو انعام درکو یو کامیابی درکلا اللہ تا سجدو لگو پا شکریہ کے او دا اللہ پا درک سور کا آغا سیز ور کا چه کم تا تا دیر محبوبی عربو تا بدا طولو نمحبوب سیز آغا اوخو اوخو نوی دا بہترین سیز قربانی ورکا منګه چې کله سخت را باندې راشي نو الله سره جوړې جاړې شروع کو دا مې منلې دي او دا مې منلې دي او کو دا وشي نه الله سره جوړې جاړې مکو مخکې ورکا خدای پاک باغه کارو کی نو فصل لربک وانحر الله ته مونځ کو قرباني کا او اخره کې الله رب العالمین و تبیا وي ته دا دوه کارو کا دوه کار وزت آیا حکم یو بر الله خیر کثیر درکم او بل بر الله ان شانئک هو الابتر بے شکا انا شان آکا بے شکا دشمن ستا ابتر اغب زلیل و قواری اغب مقتوع نسلی دا اغب اللہ زمون ختمو ما اللہ وی دا اغب مون بزا اللہ وی ختمو ما تا دو کار دو کلو چی موز دیو که قربانی وکلا زبا تال خیر کسیرم در کم استاد دشمن بخوار وزار کم دا دی طول صورت خلاصه ورو د دې د وجه زمون علما وي د دې د وجه دا مې ته دې د پاره بیان کړل چې رولو د دې په ذریعه به من الله ته ورنږدې کیږو دا الله نه به غوښت کو دا الله نه به غواړو الله ته به زاری کو مینت به کو الله به زمون زاری او مینت خامخا مني الله به زمونږ هغه جلا خامخا مني الله به زمونږ هغه جلا باندې خامخا د الله هغه رحم او کرم راځي
نو دا صورت پا دق معنا چه ده کل ازدکو چه کل ازدکو نو بیا زمان علماء دا دی عجیبه خواست خوری دی عجیبه خواستی خوری دی یو خواست خدا دی چه دا صورت سوگ دیر وی او زمان علماء لک تعداد خوری دی دا زمان علماء خوری دی گواری اگا سوم را دی یو سلویخ زالا چه ساری وی او یو سلویخ زالا چه مقام بی اللہ بستا دشمن خوار وزار کئی بعض کسان منتو یالے کہ دشمن دا تا طرف تا دیر تنگی ما دا صورت صورت اکو سر یو سلویق زلا سار وایا و یو سلویق زلا مقام وایا پا یویش رزی پا یویش نوی پا اتیش رزی کو اتیش نوی پا سلویق رزی کی بعد اللہ چی واقع تا سر ظلم کئی و دشمن دی اللہ بدی اگر دشمن خوار وزار کئی دا زمان علماء ویدی دویم نمبر داوارے چه رسول اللہ مبارک متعلق دیوی چه دا ابتر دی نو اللہ وی تعالی ما اولاد در کلی دی ستا اولاد با دا قیامت در وزی پوری بی انا آتو انا کل کاؤ سر تا تمووی چه دا رسول اللہ مبارک اہل سعادات دا قیامت در وزی پوری بوی او خلق بے عزتم کئی احترام بیم کئی او کئی خلق واقعی دا اہل سعادات دا خلق دیر قدر او پاکارم دی تو سما پتیر جمعت دو جمعی مخی ویدی چه رسول اللہ مبارک دا دی منگ نا سوال کلی دی چه زتا سنا نور سو سوال نکم صرف دا دی کم چه زما اولاد سرمینا ساتے الحمدللہ مومنان ساتی نو اے رسول اللہ مبارک اولاد دی که اللہ دا غکتر دا قیامت دا رضی پوری نو زمان دا علماء وی چه دا کم انسان اولاد نوی اولاد اولادی نوی دقشان یو سلویق زل سار و یو سلویق زل مقام موزا پاس دا دی صورت ورد کبه رب العالمین برال اولاد درگی دا اولاد دا پار بہترین وظیفہ دا دینا بلی جشتا یو سلویق سار یو سلویق مقام وایا اللہ برال نیکامل اولاد درگی او بیا زمان علماء نورم خصوصیات ویلی دی لکا خصوصا یو خصوصیت ادا دی چه سالی دری سو دیار لس زلا تین سو تیرہ بار دا هر حاجت دا پاروی زکا اللہ رسول اللہ مبارک لدی سورک دیر روی مقام ورکلی دیر روی مرتبه ورکلی دا نو پدک سوچی دا کم معنا را تمام بیان کلا پدک سوچی تا دری سو دیار لس زلا وی چه سق اسم شرعی حاجت دی یعنی چه اگر دا شریعت سر برابر دی اللہ بیر اللہ برابر ای او سب دولار نبر زمنگا دا دی دین یو عالم دی او کتا سنوم یو ریدلی پا دی مکہ مکرمہ کے درس کئی پا مکہ مکرمہ کے مولانا مکی سے داغن ما پا خکول وگو دو ریدلی دی چی دا کم سلی پا بدن باندی دری خصوصا پا سر باندی دل بی او دا صورت وزلا پا سر لاس کی دی وزلی وی اللہ با دی دا سر دل و دا بدن در طول ختم دا دی متعلقم علماء دا ویلی دی او پینزم نمبر خاصیت دا ہو رہے او دا بالکل تجربی سر دا خبر دا چه دا ماخام دا موز دا پس یو صورت واقعہ وائے او دویم نمبر دا چل کوئے چی یویش زلا دا دی صورت الکوثر تلاوت کوئے اللہ برا باندے دا زمک او دا اسمان دوال خزانی کوئے دا حلال وگر یو شرط تکی دا دی گوری رونو چی یو پا اخلاص باندے او دویم نمبر پا کی غٹ خط شر دا دی چی دا دی اغا معنا گواری ازدکے چی دی که اللہ منگ تو سوی دی اللہ وی چی ہر یو کار کوئے گواری زمان دا پارا او ما ترا نزدی شے اللہ وی زمان گواری دا دی وظائف الوی مقصد دا دی رونو دا یاد ساتے دا وظائف چی زتا سو دا یو جمع پس دا دوی ما جمع پس در کم دا دی مقصد زمان الوی مقصد دا دی چی تا سو خپل رب سر جور شے دا رب دا در نا بل در تا نزے دا رب دا در نا بل خواہ نزے او خصوصا چی کم دا جالی پروپیشنل پیران دی او دا کودگر دی او دا جادوگر دی دا رب بل عالمین خاطر کے دی تا مزے منگتا اللہ عرص کولی دی منگتا رسول اللہ مبارک ار یو دا سیز آگا دگا علاج کولی دی دا خوزم بدبختی دا زمالوی مقصد دا قرون دا دی چی دا بل در تا مزے سیوا دا دقی رب دا درنا دقی دا رب پا در کے عرص دی خو صرف دومرا قدرکار دی چی یقین کامل راولے خپل ایمان یقین کامل کے چی او زما رب بدا کئی دا خو ما تا رب ویلی دی رب با سر وعدہ کلی دا
نو زمن یقین اخوابی او په خلی دا وایو نه د خلی او د زړه دا کنیکشن بدواله یو کې نو چې بیا په دقیق طریقو باندې وې نو زره ته د الله په ذات باندې قسم خو چې ان شاء الله تعالی الله به دا ټول خصوصیت تعالی درکې نو د دې صورت ډیر ورته کوي او د دې په معنی باندې ځان پیګې چې ان اعتینا بیرته ویم ان اعتینا کل کوثر بشک الله وی منگا درکلی دی تا تا خیر کثیر اولاد میرا لڈیر درکلی دی امت میرا لڈیر درکلی دی علم میرا لڈیر درکلی دی نبوت میرا لڈرکلی دی رسالت میرا لڈرکلی دی معجزات میرا لڈرکلی دی سید الانبیاء والمرسلین میں جو کلی امام الانبیاء والمرسلین میں جو کلی نو انا اعتینا کل کوثر تعلم حوض کوثر در کلی دی تعلم علماء دا امت دیر در کلی دی ستا دا امت علماء دیر دی دا طول پا دی سوچ فکر که دا قراولے فصل لربک وانحر نو دا دق رب دا پار منظم کاوے و قربانیم دا رب کاوے یعنی اے ہر یو عمل دا دو سیزون دیر اہمو یو عبادت بدنی شو بل عبادت مالی شو نو دا یوازی دا دوالا نا چه سمر عبادات بدنی دی اغم دا اللہ دا پارا او سمر عبادات مالی دی اغم اللہ دا پارا دا نا چه دا می دا پلان کی بابا دا پارا بابا گر کھا لگتے خو نظر و نیاز و قربانی دا اللہ پنن بانی فصلی لی ربی که وان حر دا اللہ دا پارا او چه کل ربانی مشکلم راغی نو دا دو کارا کوا یو سو یو دا اللہ پا در کی مونس دیم دا اللہ پا در کی لگا صدقہ خو بہترین صدقہ نو فصل لی ربی کا ونحر دا اللہ پا در کی اللہ تا مونسو کا دا اللہ دا رب دا پارا او دا رب دا پارا قربانیو کا انا شانئا کا ہوال ابتر بے شک من ستا دشمن با خوارو زاری ستا دشمن با میراتی ستا دشمن با تباو بربادی دا صورت چه نازل شو رسول اللہ مبارک دیر زیاد خوشحال شو نو پدک کے سوچ باندی دا صورت وائے انشاءاللہ اللہ بم دا دنیا و دا آخرت مشکلات حل کی اللہ دی زمانگا استاس دا دنیا و دا آخرت مشکلات حل کی او دا دنیا و دا آخرت خیر او بلائی دی اللہ منگا استاس تا نصیب دعاو کے اللہ زمان پا حال رحم کی اللہ زمان گناہونا معاف کی رحم و کرم را باندی اللہ کی او دا دی صورت الکوثر چه صح و خصوصیاتی صح و ایسی خدای طول منگ ترا نصیب کی طول حواسی خدای منت خصوصیات منت را نصیب کی اور رب العزالہ دخبل درتم خدای جول کی یا اللہ دا بندگانو دا درد منگا طول ساتی دا بندگانو دا درد خدای او ساتی دا دی خبل درم محتاج کم او دا دی خبل در نرالا بیا رام کی یا اللہ دا سیراکی چھ زمانگا پا وہم و گمان کم نوی خدای پاکا دا آغز نیراکی چھ زمانگ پا وہم و گمان کم نوی خدای پاکا دا غید پار راکی عمری لیو کزی دعا ورتو کہ اللہ رب العالمین دے دا کمر گری چھ عمری تا کم روان دے خدای پاک تے پا خیر و عائی بیت سر و رسی او اللہ دے آل تا منگا موریات کی او دا دعا کے چھ اللہ زمانگا استاس ہم دا غیب و ناس باب برابر کی رب لا یزال استا پا در کے خدای کمی نشتا ستا پا خزانو کی کمی نشتا دخپل درنا او دخپل فضل او دخپل رحمنا خدای پا منگ باندے مرحمو کی او زمانگ چی دا سوم را مرگری ناستو منگا خدای پا دا غیب و نم دا حج دا بیت اللہ او دا عمری او خدای دا حرمین و شریفین و دتلو اسباب برابر کی سوم را مریضان دی اللہ طولو لسحت ور کی سوم را مردگان وفات دی اللہ دا طولو مغفرت نصیب کی خدای دا چا سحا جتون دی خپل پٹ خزانو نے برار کی او رب لا یزال دا چا سو شری مقاصد دی خدای د خپل رحم او د کرم په صادر کې مونږ ټول لاوالي او زمونږ د ټول خدای شری حاجتونه برابر کې ظالمانو ظلم نه مو ساتي بیا اولاد له خدای اولاد ورکې د چا نارینه اولاد دی خدای نارینه اولاد ورکې او چا چې مونږ ته د دعاګانو د پاره ویلي هر چا چې ویلي دی خدای د دقه ټول مرګورو خدای دعاګانې د خپل درد برابر کې بیرحمتی که یا ارحم الراحمین.